د نړۍ له هیوادونو سره بلد شئ. د کویت هیواد، د کویت کلمه عربي ریښه لري او د عربي ژبې د کوت له کلمې اخیستل شوې ده. عربي کې کوت د سنګر یا پوځي کالا معنا ورکوي. له اوولسمې میلادي پیړۍ وړاندې د اوسني کویت په سیمه کې څوک نه وو، او د اوولسمې پیړۍ په لومړیو کې یو شمیر عرب شیخان هلته میشت شول. د وخت په تیریدو سره د عراق، بنګلادیش، هندوستان او ځینو نورو هیوادونو سوداګر په دغه سیمه کې پاتې او سوداګریزې چارې پیل کړي، چې په پایله کې یې کویت په یو سوداګریز مرکز بدل شو. د شلمې میلادي پیړۍ په سر کې، او هغه مهال چې په ترکیه کې عثماني امپراتوري وه، کویت له یادې امپراتورۍ سره ستونزې پیدا، او په هندوستان کې یې د برتانوي هند سره د ساتنې او ځان د دفاع تړونونه لاسلیک کړل. کویت په 1963 زیږدیز کال کې د ملګرو ملتونو غړی هیواد او د یو خپلواک دولت په توګه په رسمیت وپیژندل شو. سیاست او حکومت یې، کویت مشروطه شاهي حکومت لري. د دولت او حکومت مشري امیر کوي، خو اداري چارې یې لومړی وزیر سنبالوي. لومړی وزیر هم باید له شاهي کورنۍ وسي. کویت د ملي جرګې په نوم پارلمان لري چې په آزادو رایو ټاکل کیږي، او د دوی د اساسي قانون اړوند د حکومت د کابینې د وزیرانو د لرې کولو صلاحیت ورکړل شوی دی. که څه هم د کویت اساسي قانون د سیاسي ګوندونو فعالیت ته اجازه ورکړي، خو تر اوسه هلته سیاسي ګوندیز فعالیتونه نشته. ملګرو ملتونو کې له غاړیتوب وروسته کویت د نړۍ له هیوادونو سره ټینګې اړیکې پیل، له عربي هیوادونو سره یې اړیکې نږدې، خو اسرائیل په رسمیت نه پیژني. کویت و کاله وړاندې افغانستان کې خپل سفارت پرانیست. کویت د صدام حسین د حکومت پر مهال عراق سره ترنګلې اړیکې درلودې، او د عراق لخوا پرې یرغل شوی و. هغه مهال د دوه ورځو دننه د کویت پوځ تسلیم او ځینې سرتیري سعودي عربستان او بحرین ته تښتېدلي وو. صدام حسین کویت د عراق 19 ولایت اعلان پر کویت د عراق د برید یو عمده لامل تیل وو، چې د کویت د ډیرو تیلو تولید د عراق پر اقتصاد منفي اغیز کړی وو. هغه مهال عراق د کویت 80 میلیارد امریکایي ډالر پوروړی وو، او د کویت لخوا د یادو پیسو د غوښتنې له امله عراق پر کویت یرغل وکړ. د امریکا متحدو ایالاتو په 1955 زیږدیز کال کې په کویت کې خپله کنسلګری خلاصه، او یاد هیواد په رسمیت وپیژندلو. د امریکا متحدو ایالاتو لخوا د ترهګرۍ ضد په نوم پیل شوې جګړه کې کویت د امریکا متحدو ایالاتو ملتیا کوي. وګړي او پراخوالی یې، کویت 8000 کیلومتر مربع پراخوالی لري، او د نړۍ 125 ستر هیواد دی. نږدې 4.5 میلیونه وګړي لري، چې د وګړو پر اساس د نړۍ 120 هیواد حسابیږي. د کویت رسمي دین اسلام، او 84% وګړي مسلمانان دي. د ساویانو سلنه کویت کې 18 ته رسیږي. د کویت پلازمینه د کویت ښار دی. اقتصادي او پوځي ځواک، کویت د اقتصادي ځواک پر بنسټ د نړۍ 55 غښتلی هیواد، او د تیلو ستر تولیدونکی هیواد دی. کویتي دینار د نړۍ تر ټولو با ارزښته روپۍ ده. کویت یوازې 30,000 وسلوال پوځ لري. د کویت په اړه 15 په زړه پورې خبرې. د کویت هیواد بیرغ تور، سپین، سور او شین رنګونه لري، چې سور رنګ د قربانۍ، تور رنګ د جګړې په ډګر کې دښمن ته د ماتې، شین رنګ د زرغونتیا، او سپین رنګ د رښتینوالۍ سمبولونه دي. دویم، د عراق له یرغل وړاندې کویت د عثماني امپراتورۍ برخه ګرځېدلی وه. دریم، عربي هیوادونو کې کویت لومړی هیواد دی چې منتخب پارلمان لري. څلورم، د اوښانو سیالۍ او لوبې کویت کې عامې سیالۍ او لوبې شمیرل کیږي. او پنځم، د نړۍ د ټولو هیوادونو په پرتله کویت کې د مړینې کچه ټیټه ده.